خیبر پختونخوا سوات سیمه کې د ګرمۍ روژې سره د اوږس ضرورت سیوا شوي دي. د بجلی لوډ شیډنګ سره دلته کې چې دی نو د بجلی چې کوم واوره جوړیږي هغه مشینان خراب دي، برجونه خراب دي، کارخانې چې دی نو هغه واوره نه جوړی کوم چې د خلکو ضرورت شي. څنګه چې روژه په ګرمۍ کې راغلې ده نو د اولس ضرورت سیوا شوی دی، شربتونه کوي دغه رنګې یخې اوبس کې. نو د کالام سیمې څخه چې دا د مینګورې سر خار نه سل کیلومتره لرې غریزه سیمه ده، هغه سیمې څخه واوره راوړلی کېږي چې هغه په دسمبر کې شوي هغه یخ بند شوي او دا خلک هغه په کټکۍ هغه دلته راوړي. د دغې کالام اوسیدونکي چې هغه واوره راوړې ده دغه پوښتنه دوی نه کوو چې دا واوره دوی څنګه راوړي او دلته څنګه خرڅوي. تاسو خپله پېژنګلو به راسره وکړي او دا به راته ووایي دا واوره څنګه راوړئ، څومره خرڅېږي، خلک یې څومره خوښوي؟ جی، زما نوم اکرم خان دی، زه کالام کنی یم. دا واوره مونږ د ډکو 3000 روپۍ اخلي ډارسن ډکولو تقریبا دا 4-5 ګنډو لاره دي. خلک یې څومره خوښوي، څومره اخلي؟ خلک ډېر اخلي، ډېر خوښوي. دا غره واوره دی او مونږ زیاتې هم ورکو، مشینی واوره نو دا سیوا ورکو، لکه مونږ وایو چې دې خلکو ته فایده وشي که نه، او دعاګانې به وکړي. روژه دي زموږ به هم ثواب وشي، بس دې لپاره راوړی دي دلته خرڅو. کتونکو دلته کې اغستونکي راغلي دي، هغوی چې دی نو په دغه واوره ډېره په مینه باندې علي، ډېره په شوق باندې علي، ځکه چې روژه ده او روژه په ګرمۍ کې ده. یو اغستونکی دلته کې مونږ سره موجود دی، دننه دغه پوښتنه کوو چې ولې ضرورت راغی چې دوی په ټرکونو چې کومه واوره راځي په لوش میره سره راځي. علي، تاسو خپله پېژنګلو کوي او دا واوره څومره خوښوي؟ زما نوم فضل کریم دی، زه د سوات اوسېدونکی یم. دا بجلی نشته، برجونه واوره نه جوړی چې دا واوره خلک نه لري نو سبه کوي. یو طرف ته ګرمي ده او بل طرف ته د برف خانې هغه واوره هم نشته، توتنې جوړ شوي دي. او دا واوره چې کومه ده لږه ډکه ده، نو د خلکو د پیدې دپاره دا دوره وړې ده او نه فریج کار کوي او بجلی هم نشته، لوډ شیټنګ دی، ګرمي ده. قدرمند کتونکو دغه واوره چې دا ګوچې اخکاری داسې چې د سیادت لپاره خنه ده، خړه ده، خو دغه خلک وایي چې دا موږ سپاکو. یو بل مرګری دلته موجود دی، دنه د پوښتنه کوو چې د غره ده واوره چې په دسمبر کې شوي، په جولای په میاشت کې په مینګوره کې چې دلته کې درجه حرارت د 15 نواله د 30 پورې ښه ټیک ټاک ګرمي ده، دغه واوره دوی ضرورت څونه پوره کوي؟ تاسو خپله پېژنګرو کوي او دا واوره زه د مینګوره سوات ملک آباد اوسېدونکی یم. د ماتو د خان نوم دی. الحمدلله چې خدای پاک مونږ رحمت دا کړ چې دا واوره مونږ ته راځي. د موجوده حکومت مونږ ته ډېر ظلم زیاتی وکړو، یو د بیلۍ د کم لوډشنګ د وجې نه ګنټه بیلۍ 2-3 ګنټې نه، او د مشینان هم واوره نه، برجونو کې هم واوره نشته. غریبانان د در په در شو، مونږ د ګرمۍ د وجې خلک چې سیند روغ کېږي په سیند ته ماتم ډېر زیات راشه، خو دې خلکو مونږ ډېر شکر ادا کوو. کالان دخل دې مونږ نه دا واوره رسۍ چې په دې کې مونږ د شربتونو وکړو او دا روژه ماتې پې پلو وکړي. کتونکو د کالام دغه واوره چې په ګرمۍ په دې روژه کې د دې اودس لپاره د نعمت کمه نه ده. دوی وایي چې په ګرمۍ کې د دوی روژه او بیا دغه ګرمۍ کمولو کې د واورو لوی کردار ادا کوي. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.